منس افغانستان کې کفر دی او اسلام دی او جنگ دی او فلانه دی. یا اتفاق افغانستان کې د کفر او د اسلام جنگ نشته. درواغ دی، منافقت دی، ظلم دی چې دا څوک دا خبره کوي. په افغانستان کې کفر نشته، په پاکستان کې اسلام نشته. نو وروڼه موږ څه وایو؟ موږ د افغانستان له ټولو طالبانو ته دا خواست کوو، له ټولو ملایانو یې کوو، له ټولو جنګي خلکو یې کوو. سرورو د خدای ورو ته وګورئ، زیاته له دې کاره کښېنئ. یلا کې دا توپک زیاته توپکونه چې دی دا قومونه نه جوړوي، قومونه چې دی وعدتونه جوړوي، اتحادونه جوړوي، قومونه چې دی جمهوریت یې جوړوي، قومونه چې دی وطنونه چې دی ښه زراعت، ښه کارخانه، ښه علم یې جوړوي او سیالۍ جوړوي قومونه وطنونه. نن د دې ځای ملا، د دې ځای ملا د افغانستان ملا ته څه وایي؟ چې په افغانستان کې به الیکشن نه کوي، الیکشن کفر دی. په افغانستان کې آئین کفر دی. په افغانستان کې پارلمنټ کفر دی. په افغانستان کې سکول او هسپتال کفر دی. په پاکستان کې دا ګډ اسلام دی. زموږ ملایان څه لیونتوب کوي په الیکشن کې؟ څه دروغونه نه ورته وایي، څه منافقت نه کوي، څه قرآنونه نه نیسي، څه پیسې نه زړه وشي، څه د دنیا سازشونه نه کوي د الیکشن دپاره. مګر ورته ته وایي څه به برخه نه کوي اخی. موږ د افغانستان ملایانو ته وایو چې وروڼو دې ته سوچ وکاستئ چې د پاکستان آئین د درې اویا آئین څه دی. دغه آئین زه پښتون کتن نه دی مطمئنه. د درې اویا آئین څه دی؟ پښتون یې پاک نه دی رسولی. پښتون وطن یې تقسیم ساتلی دی. د درې اویا آئین د درې اویا آئین د فرنګي پر نښه قدم باندې پر خطوط باندې جوړ شوی دی. د درې اویا پاین کې پښتو ژبه سرکاري او دفتري نه ده. د درې اویا پاین کې زموږ پر دولتونو باندې زموږ اختیار نشته. د درې اویا پاین کې پښتون څه دی؟ دا تقسیم پاته دی. لہذا دغه آئین ته نن زموږ ملایان څه وایي وروڼو؟ موږ د افغانستان خلکو ته وایو دا د درې اویا آئین څه دی؟ زموږ ملایانو ته قرآن شریف مقدسه ګڼي. د شرم خبره ده که نه ده؟ قرآن شریف، قرآن شریف یو خدایي کتاب دی چې راغلی دی. د درې اویا آئین د لاهور د اکثریت پنجابیانو جوړ کړی دی. دوی جوړ کړی کتاب دی د درې اویا آئین غه. زموږ ملایان یې تر قرآن شریف مقدسه ګڼي. مګر موږ د افغانستان خلکو ته وایو چې د افغانستان آئین څه دی؟ پاکستان خو څه کې د اووه پنځوس اسلامي ملکونو تر هر آئین هم اسلامي دی، هم انساني دی، هم جمهوري دی، هم افغاني دی. هغه آئین ستا دپاره دی کفر ګڼي او درې اویا آئین څه دی؟ اسلام ګڼي. نه د درې اویا آئین اسلام دی، نه د افغانستان آئین کفر دی. پکار دي چې په دې باندې خلک ځان پوه کړي. نو موږ دوی ته وایو چې راروان دی د افغانستان الیکشن کال بعد، یو نیم کال بعد. ولاړ شه وروره، د افغانستان آئین ومنه، ولاړ شه د افغانستان له قیادت سره مجلس وکړه، خپل یې وکړه. د هیچا په خوښۍ مه کوه، د هیچا په مرضۍ مه کوه. نن ګره دنیا و تا ته ناسته ده. ایا دا زما په لاس کې دی چې ته غواړې هلته زیرولی صابله؟ زما په لاس کې دی. منسته د کاروبار، د روزګار، د سودابازۍ ذریعه یې جوړ کړی او د افغانستان طالبان چې دا تر ټولو تاواني د تزدیق خبره ده. ولاړ شه افغانستان سره خپله جرګه وکړه، ولاړ شه له افغانستان سره روغه وکړه. زموږ ملایان د زرداري په ملګرتیا نه شرمېږي، د مشرف په ملګرتیا اته کاله لس کاله نه شرمېدل، د رسانی په ملګرتیا نه شرمېږي. هی نو زر به هغه نو زر به درجې ته دوی بهتره خلنې. ته نو هم په هغه مه شرمېږه. افغانستان ستا وطن دی، پر تا حق لري، په کار یې ته خدمت وکړي. او ته ولاړ شه په الیکشن کې د افغانستان ولس ته ووایه چې د کرزي صاحب پارټۍ د ښه خدمت نه کوي، د رباني صاحب پارټۍ د ښه خدمت نه کوي، د موجودي صاحب پارټۍ د سم خدمت نه کوي. زه ستا خدمت کوم، ماته ووټ راکړه. دا ستا حق دی. ولاړ شه کور پر کور وګرځه د ووټ دپاره. که تا وګټله، ولس تا ته دا اختیار درکوي. پښتونخوا پارټۍ او پښتون ولس به لاوله وار ستا زنده آباد وي، ستا حمایت به کوي. وروره، زیاده د جنګ له لارې ملکونه نسي نیول کېدلی. خو دا زموږ ملایان هره ورځ وایي په اخباراتو کې چې په پاکستان کې موږ د توفق له لارې حکومت نه غواړو. دا غلط دی، دا تاواني دی، دا خلاف قانون دی، دا خلاف ریاست دی.
ګرد وی مړه د پرچی له لارې غواړو. نو ته ای ملات ووایه، وایه ملات ووایه که اوږد په افغانستان کې ناروا دی نو ته هم په پاکستان کې مه کوه. اوس دوی تا راګرځئ، تو نه په کار یې د پخله نه راوګرځي. نو وروڼو، دا نور موضوعات څه دي؟ تاسو ټول له دې شیانو سره پوهېږئ. موږ پښتانه یوارې یو غلطي کړې ده، موږ پښتانه یوارې خطا کړو، او موږ ډېر لوی تاوان هغه وخت یوړئ. ولې د قومو په ژوند کې، د قومو په تاریخ کې کله داسې لمحات راځي که قوم صحیح فیصله وکړي، دا د راتلونکو سوونه کلونو دپاره دده په خیر تمامېږي، او که قوم غلطه فیصله وکړي، دا بیا په سوونه کلونو کې د قوم په تاوان تمامېږي. موږ واقعتا کله کله داسې فیصلې کړي دي چې موږ د ځان په خلاف کړي دي. پښتانه د ځان په خلاف کله کله فیصلې کړي دي. زیاته د خدای روی ته وګورې، د ځان په خلاف، د خپل قام په خلاف به فیصلې نه کوو. که تا د سن اویا کې، که تا په سن یو اویا کې سمت خان اڅکزی اسمبلی له لېږلې وله د مو د لوی عدلت پر ځای باندې، او پښتونه وایه وره، نن دته سره که دا جلسه کې دا مطالبه تا دې کوه جنبې پښتونخوا صوبه، نن به موږ پر مخ باندې خبرې کولې. سمت خان اڅکزی به په یوه ووټ باندې تا ته دا صوبه در جوړه کړې وله، په یوه ووټ باندې دا غټ قدرت دا صلاحیت ورکړی و، دا پوهې ورکړې ده، په دې پوهېدلې. دا نن دا زموږ وسایل به نه زموږ په اختیار کې وله، نن به په پاکستان کې پښتون پر بل ځای باندې ولاړ وای. حتی دا لام امکان و چې خان شهید په هغه وخت کې په سن اویا او یو اویا کښې قومي اسمبلۍ کې وله، بولانه ته چترال به یو قومي وحدت، زه خو ما دا یمان یو کېندې په سل اتیا برخې دا به جوړه سوې وای. موږ غلط وکړل، موږ ناروا وکړل، موږ اوس بې قدره وګڼلی، موږ اوس واخیست دا سر کفر اسلام تړلی دی، نه دا سره جنت او دوزخ تړلی دی. نه ته د جنت خاوند شوې، او نه ته د آبادۍ خاوند شوې، نه ته ته د رزق خاوند شوې، نه ته د سیالۍ خاوند شوې. ته راغلی راغلی راغلی، تا ملایان راوستل، ملایان کوړپتیان شو، پښتون خوار شو، پښتون وطن هغه رنګه تقسیم پاتې شو. نن که سمت خان اڅکزی په اویا کې په قومي اسمبلۍ کې وله، نن دا زموږ یمان دی، زموږ یقین دی چې په هغې کې به پښتو ژبه تعلیمي او تدریسي او سرکاري به وله. دا موږ څه وکړل؟ موږ ډېر تاوان وکړئ، موږ په دې ځان